سلامونه او درنښت د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې د تاتره ناول لومړۍ برخه را سره واورېده. اوس مو د دې ناول دویمې برخې ته هرکلی کوم. په تیره برخه کې تر دې ځایه را رسېدلي وو چې له څانګې نه تر کتابتونه غځېدلې لار مو پر خاموشۍ لنډوله. داسې مې انګېرله چې بیخي یوازې یم او بل مې سیوری راپسې روان دی. تر ډېره مې د یوازیتوب احساس کوه، خو دا خاموشي تر کتابتونه پاتې نه شوه. هغه بریالی شوه او د خاموشۍ جګړې ته یې ماتې ورکړه او ورو یې وویل ادبیات دې د خوښې پوهنځی و؟ لنډ ځواب مې ورکړ اهو. دا چې له دې وروسته څه پیښیږي په دې برخه کې سره اورو. له لنډې مکالمې وروسته بیا همداسې چوپ روان وو، خو دا وار ما د خاموشۍ لاس ورغوڅ کړ. په بنده ژبه مې وویل لومړی انتخاب مې و. خدای خبر ما ولې هغه وپوښتله چې ستا ادبیات نه خوښیږي؟ دا به مې یا په غیر شعوري ډول پوښتلی وي او یا به نو بس دومره جرأت راکې وي چې له نجونو سره خبرې کولی شه. خو هغې مې دا پوښتنه همداسې پوښتنه پرېښوه. د کتابتون تر دروازې ورسېدو. د دروازې پر بنده پله یې لیکلي ول از 12 لایک وقت نماز و توام خوری است. د کتابتون مخې ته مې په شنه چمن کې پلتۍ ووهلې، خو هغه پرته له دې چې څه ووایي د کافتریا په لور روانه شوه. له لږ ځنډ وروسته بیرته راغله. له لاسي بکسه یې خلطه راوویسته. یو برګر یې ماته ونیوه او بل یې ځان سره وساته. هغه زما نه نسبتا لرې کېناسته، خو خبرې مو سره اورېدای شوې. له برګر تاو شوی اخبار په کرار کرار لرې کړ. ګولې ته یې پکې ځای جوړ کړ. زبردست خرپ یې ترې جګ کړ. په ډکه خوله یې وویل د خوښې او ناخوښې پوهنځي پوښتنه وکړه. ما به کتابتون کې به یې درته ووایم، خو اوس یې هم ښه وخت دی. د نیم خوړل شوي برګر سره له ځایه پورته شوه. پر مخامخ لویه څوکۍ کېناسته. د سر په اشارې یې خواته ورغلم. د څوکۍ پر یوه څوکه هغه او بله یې زه کېناستم. تر منځ به مو د 2 کسانو نور ځای هم وه. ټلیفون یې وشرنګېده. د اوکې پر ځای د ټلیفون په سرې تڼۍ سور نوک ټینګ کړ. زما د پوښتنې ځواب یې راکړ. په 5م ټولګي کې وه چې مور مې ناروغه شوه. ښایسته اوږده ناروغي یې تېره کړه. د مور مې ارمان و چې زه ډاکټره شم. ما ته هم په زړه پورې وه غوښتل مې ډاکټره شم. 2 کاله وروسته مو مور زموږ په منځ کې نه وه. مکتب ته په ښه مېړانې تلم. ما به ګوندې د مور ارمان پوره کړم. د بکس نه یې د اوبو بوتل راواخیست او وچې شونډې لږ ذره لمدې شوې. نیم خوړلی برګر یې پر څوکۍ کې ایښود. خبره یې مخکې بوتله. له مکتبه عمومي اول نمره راغلم. د کانکور لپاره مې د ازموینې فورمې ډکې کړې، خو د تمې برخلاف بې نتیجې شوم. بې نتیجې؟ په انتخابونو کې او یا هم شاید بله ستونزه به وي، خو ما یوازې د کابل طب غوښته. کال مې بې ځایه تېر نه کړ. په هماغه مکتب کې چې ترې فارغه وم ښوونکی شوم. سږ کال مې نو ادبیات اخري انتخاب و. ترې راضي نه یم، خو له ناکامۍ یې وایم. غوښتل مې دې صحنې ته یو بل رنګ ورکړم. خندا ته ورته انداز کې مې وویل ډاکټران ډېر سخت زړي دي. زما خو ډاکټري هېڅ نه خوښېږي، خو زما د مور ارمان و ما پوره نه شو کړی. او اوس هم کوای شي ادبیات خوشې کړي او طب ووایي. سترګې په مخامخ ګلانو کې ګنډلې وې. وچې شونډې یې وخوځېدې. ته رښتیا وایي د معتبرو ارمانونو لپاره سړی هر جایز کار کوی شي، خو زه اوس نشم کوی. د مور له وفات کېدو وروسته مې پلار بله ښځه وکړه. پلار مې په وزارت داخله کې دنده درلوده. په یوه پیښه کې شهید شو. ناسکنی ورور او خور مې د خپلو ماماګانو سره اوسیږي. زه ورونه او خویندې مې د کشر کاکا سره یي. ورور مې تر غرمې کلینري کوي او بیا مکتب ته ځي. زه له پوهنتون وروسته مکتب ته ځم او معلمه یم. بله خور او کوچنی ورور مې اوس په مکتب کې شامل کړي دي. نو اوس ته ووایه
زه به څنګه د مور ارمان پوره کړم؟ په رښتیا هم خوارکۍ ملامته نه وه. څومره چې مخکې تلا دومره یې په خبرو کې درد زیاتېده. ځینې خلک کوچنیو ستونزو ته سلامي ولاړ وي، خو ځینې خلک بیا د ستونزې پر وړاندې مبارزې ته هسکه غړۍ ورځي، چې ښه مثال به یې زما هغه درته یاده کړم. خبرې چې څومره زیاتېدې هومرې له درده ډکېدې. زړه یې راته ښه تش کړ. شاید څوک به یې پیدا کړي نه وي چې د زړه خبرې ورته وکړي، ځکه د زړه خبرې هر چا ته نه کیږي. ساعت ته مې وکتل. د کتابتون د خلاصېدو وخت و. بکس مې اوږې ته کړ او کتابتون ته روان شو. سیمینارونو 20 نمرې لرلې. استاد ویلي ول 20 سلنه ازموینه نه اخلم. په ډک ټولګي کې یوازینی زما او د هغې سیمینار و چې له 19 نمرې واخیستې. ما د سیمینار لپاره ډیر کتابونه لوستي ول او هغې بیا په ژباړنو بیخي بریک نه نیوه. داسې روانه ژباړه یې کوله چې میر احمد یاد به دې بیخي له یاده به وځي. اوس د هغې خبرې راباندې د ګوړه غوندې لګېدې. غوښتل به مې چې په څه پلمه د هغې له خولې خبره وباسم او ورو ورو مې پخواني خویونه پرېښودل. د ټولګي د نورو نجونو سره به هم کله کله سلام کلام کاوه. کوم پښتون به چې پر دري غږېده بد به مې نه ایسېده. له دریشي او پتلون مې هم کرکه نه راتلله. نور محصلین به له سیمینارونو تنګېدل، خو زه به برعکس خوشحالېدم. فکر مې کوه چې که کوم استاد ګروپي سیمینار راکړي نو زه او هغه به یې خامخا یو ځای اخلو. که بېل بېل یې واخلو نو بیا به هم له یو بله مشوره پکې اخلو. مقصد ښه مې ایسېده. په ټولګي کې به چې وه نو زړه به مې پرې راټول وه. له ټولګي به مې د وتو زړه نه کېده. شفق که به هر څومره ووایه چې د استاد تر راتګ به لږ تازه هوا واخلو، بهر به ووځو. ما به پر یوه شي ځان مصروف ورته ښوده. خو کومه ورځ به چې په ټولګي کې نه وه نو پر ما به ړنګه ورځ وه. نه پوهېږم چې ولې به مې د هغې په شتون کې د ارامۍ احساس کوه. نه مې د کلي وه نه پخوا ورسره بلد وه، خو بیا هم ښه راباندې لګېده. له ځانه سره به مې دا سندره زمزمه کړه: نه مې څه ده نه مې څه کېږي، نو بیا ولې مې زړه پسې خوږېږي. یو ورځ پوهنتون ته نه وه راغلی. استاد لا هغې رازره کړې نه وه چې روهیلۍ ورته وویل انۍ یې ناروغه وه، په روغتون کې ده. استاد پر ټیټ سر د حاضرۍ پاڼې واړولې، پر قلم یې سر بند کړ. ویې ویل چې انۍ ناروغه ده، خدای دې شفا ورکړي. خدای دلیل نشي کېدای. ورته ووایه چې یا دې راځي او یا دې له ادارې رخصت واخلي، هسې نه د سمستر په پای کې محرومه شي. پر سبا مې هم د کیپ پوره خوند نه وه. د استاد درس را باندې غمېده. د شفق له موبایل مې خپل موبایل ته زنګ وکړه، خو استاد راته د بهر وتو اجازه را نه کړه. ټول لګیا وه. د استاد خبره یې لیکله. ما یوه پښه پر بله اړولې وه. جګ سر ناست وه. له ټک ټک وروسته دروازه خلاصه شوه. یوه لړزېدلی غږ مې تر غوږ شو: استاده اجازه ده؟ استاد د ټولګي په وروستۍ برخه کې ولاړ و. دروازې په لوري روان شو. چپټر یې د سټیج پر سر کې ایښوده. ساعت ته یې وکتل. پر نرمۍ یې وویل: اګوره لورکۍ، دا د ساعت وروستۍ برخه ده. که پر وخت ټولګي ته راشې نو یو به درنه درس نه وي تېر او بل به غیر حاضرېږي نه. خو د دروازې د باندې یو خوارکی غږ د ټولګي تر کونجه راورسېده: استاد، یو وار ټولګي ته د ننوتو اجازه راکړه، بیا درته وایم چې ولې ناوخته راغلم. د ټولګي ډېرو نجونو په یو وار وویل: استاد را دې شي. ما هم د دوی له غږ سره غږ غبرګ کړ: را دې شي. استاد له سترګو عینکې کوزې کړې. ښي لاس یې د پتلانه جب ته یوړ. په غونډو برېتو کې د خندا څرکونه ښکاره شول. ویې ویل: خو د بیا لپاره لږ وختي راځه. ما بې واره ویل: هو وختي راځه. د ټولګیوالو ورمیږونه زما خوا ته کاږه شول. ټولو راته برګ برګ وکتل. ما بیا خبرې ته خوله جوړوله چې شفق خبره مخکې کړه. حلیم ښه وایي: دا بې وخته د دروازې ټک ټک پر سړي څه نه لګي، نور څه نه دي، بس تش مزاحمت دی. شفق ته مې سم ښي سوک کش کړ. ما په دا تمبوزې ووهه، خو بیا مې د استاد خاطر وکړ. په غوږ کې مې ورته وویل: سزا یې بهر درکوم،
خو شفق د تل په څیر پر مسکو شونډو وویل لالا ستا لپاره مې د هغې شیطاني وکړه. د استاد د بتو سره سمې ما څنګ ته ځان ورساوه. هغه له روهیلۍ سره پر خبرو بوخته وه. زه یې شاته ودرېدم. په اصطلاح د خبرو وار مې ورباندې ونیو. ما به هغسې نه که نور ټولګیوال ورته دانۍ وزر کوي نو ما ته شاید وار را نه شي. زه د هغې شاته ولاړ وم خو روهیلۍ ما ته مخامخ وه. د سر په اشارې مې پوه کړه چې کار ورسره لرم. پر خپل ځای ودرېدم. له سلام وروسته مو لنډه مکالمه وشوه. خبر شوم چې انۍ دې ناروغه ده. هو اوس ښه ده، نسبتا ښه ده. زړه مې و چې ډېرې کیسې ورسره وکړم خو کله کله وخت د سترګو په رپ کې تیر شي. سړی پرې هېڅ ونه پوهېږي. شیبه وروسته په ټولګي کې 3 کسان ولاړ ول. یو خوازه او هغه بل د ټولګي په سر کې استاد پر خندا وویل تاسې څوکۍ نه لرئ او که د ولاړې احتجاج مو دی؟ ما ژر وویل نه استاد هسې درس کې لږ ستونزه وه. خپلې څوکۍ ته لاړم. زما پر ځای بل محصل ناست و. استاد جدي غوندې وویل خو کینه چې په ټولګي کې د ځای نشي. استاد خالي څوکۍ نشته. استاد د ټولګي منځ ته راغی. اخوا دیخوا یې وکتل. د سر په اشارې پوه شوم چې د نجونو په کتار کې خالي څوکۍ شته خو په دې نه پوهېدم چې د هغې په څنګ کې به مې کېنوي. له ما سره چپټر هم نه وه. چپټر مو د 2 څوکیو تر منځ شته میز باندې کېښود. په دې ورځ مې داسې درس یاد شو چې په خدای بیخي به مې له یاده ونه وځي. ور مې خلاص کړ. په ټولګي کې مې د ګرمې هوا احساس وکړ. د کړکۍ لاس ته مې تاو کړ. د سر ویښتان مې ورو ورو وښورېدل. مخامخ ګلانو ته مې وکتل. پر شونډو یې لا هغسې شبنم شونډه ایښې وه. څوکۍ مې د کړکۍ خواته نږدې کړه. له ځان سره مې وویل شبنمه ته هم بختور یې. زموږ د څانګې لوړ تعمیر به د څو شیبو لپاره پیرداري وکړي. د لمر د وړانګو نه به په امان یې. ښه شیبه به د جانان پر مړوند خوبیولی او شونډه پر شونډه پاتې شي. زه به کش شو. د دروازې لاس ته تاو شو. ډاله ټولګیوالې راننوتې. ما مې خپله کیسه تلونکې شبنم ته پوره نه کړه خو ژمنه مې ورسره وکړه که بیا سره مخ شو نو درته کوم به. څوکۍ مې سمه کړه. کتابونه مې د میز پر سر کېښول او له ټولګي ووتم. په چمن کې مې په ټولګیوالو سترګې ولګېدې. ګرد چاپېره ناست ول. ما ته یې کلی را یاد کړ. کله به چې په کوم کلي کې خیرات و نو ډنډکی به یې پخه وه. د خوراک په وخت به کلیوال ترې چاپېره ناست وه. په منځ کې به یې په میوخیرنو وریژو تلبار ایښی وه چې ورنږدې شوم په رښتیا هم همداسې وه. منځ کې یې غپور کېنولی وه. غپور مو ټولګیوال وه. هر وخت به یې خوله له خندا نه بندېده. ډېر ټوکي وه. جالبه خو یې لا دا چې د هر استاد کرکټر یې لوبولی شو. په وروستیو کلونو کې به استادان ورته د ملاماتې نه وی. په هر سمستر کې به په 6 یا 7 کریډیټونو کې خدای وهلی وه خو بیخي به یې په کیسه کې هم نه وه. ما سلام وکړ. غفور په خندا وویل چې وزګار شم نو علیک درته وایم ژر کښېنه چې د ټوکو سیالي ده. هسې نه بل څوک یې راڅخه یوسي. له مقابل لوري بل محصل په خندا وویل در سره کښېنوه ګوندې جیبونه دې ووهي. غفور ژر ځواب ورکړ خوستیان د جیبونو میبونو په کیسه کې نه دي. لوی پسې ګرځي. د یو بل نه خبر وی چې اوبو یې د لیلې کارت وړی و. غفور خبره پوره نه کړه چې د نماینده نارې مو ټول محفل را ګډوډ کړ. ټوکې د 2 تنو تر منځ وې. منځ کې وچ په وچه خوستی راګیر کړ. په ټولګي کې د دري استاد اسره شنه کېده. په غوسه یې وویل احمد ارجایتان استاد شوی. ناوخته راغلي محصلین ټول پر خپلو ځایونو ودرېدل. استاده ملامته نه وه ځکه د ټولګي کابو نیمه برخه ولاړه وه. له یو سر پر پوښتنو شروع وکړه. پوښتنې اسانې کولې. ډېری کېناستل. چا به چې ځواب سم نه و نو د دري په یو بیت یا مقوله به کېناست. وار تر ما راورسېد. استاد رانه پوښتنه وکړه پیشنها و پسینها را چی میگوید؟ تنبل محصلین چې بند راشي یا غوږ ګروي او یا بانه کوي. چې استاد دې درس کې راغلی نه وم خو ما غوږ ته ګوتې تېرې کړې.
ورو مې وویل استاد نه پوهېږم. استاد جدي غوندې وویل چې رانه مې فهمي؟ بس هسې نو نه پوهېږم. یو غلی چرته نیولی و. بیا یې چې وپوښته ولې دې غلا کوله، نو ده سره یوازې یو ځواب و چې هسې. استاد ته به شاید پته وه چې ډیری خوستیان د فې پې هې خې او عین و غین په تلفظ کې ستونزه لري. یو د یو او بل د بل پر ځای وایي. ما به هم کله کله ملګرو ته په ټوکو کې ویل چې ما به هې له ستوني نیسي او وژني به مې، ځکه هر وخت پر ځای خې تلفظ کوه. نو استاد د سوال بڼه بدله کړه او ویې ویل تو میشه اما به شرطی که بدری بگویی نمیفهمم. ما چې هر څومره کوشش وکړ نو د استاد وروستی سوال مې ځواب نه کړ. یو خوا فې راته سرخوږی جوړ او بل د ټولګیوالو سترګې ماته وې چې اوس به څنګه نمیفهمم تلفظ کوي. خو د پښتو متل دی خپل دې وي پر کابل دې وي. نور وارخطایي ته یې پرې نه ښودم. زما د خولې خبرې هغې واخیستې. استاد په نورو مضمونو کې تر ټولو ښه دی، خو یوازې په دري کې ستونزه لري. زه او شفق ورسره مرسته کوو، که خدای کول دا ستونزه به یې هم ژر حل شي. عجیبه یې لا دا چې موږ پښتو ادبیات لوستل، خو د فرعي مضمونونو ټول استادان دري ژبې ول. څو ورځې کېدې چې زما او د هغې بیخي خبرې نه وې شوې، کومه بهانه هم نه جوړېده چې سره وغږېږو. خبرې یې راباندې ښې لګېدې. په ساعتونو ساعتونو به وغږېدو، هېڅ به پوه نه شو چې وخت څنګه تیر شو. سیمینارونه لږ زره ښه ول. وخت په وخت به مو یوه نیمه د زړه خبره هم پکې شریکه کړه. له هغې وروسته یعنی دې خدای وبښي هغه هم ښه وه. هر سهار به چې پوهنتون ته راتله نو ما به یې د روغتیا پوښتنه کوله. په خدای که رښتیا راباندې وایي د انۍ په کیسه کې دومره نه وه، خو بس هسې څه پلمه که ځان میلمه که. د لومړي سمستر ازموینې ښه په کش کې روانې وې. هر ازموینه مو د کانکور له ازموینې کمه نه وه. شپه و ورځ مو یوه کړې وه. استادان مو هغسې جدي ول چې نه یې له محصله نمره اخیسته او نه یې ورکوله. د سمستر پای رانږدې کېده. هر سهار به مې زړه په کلکو ګنډو تاړه چې نن به له هغې نه د موبایل شمېره اخلم او بیا به نو ښه په نره ورته وایم. زه تا سره نور به مې ژبه بنده شوه. ځینې خبرې په رښتیا هم درنې وي. غرونه غرونه وزن لري. ژبه یې پر ویلو نه برلاسې کېږي. که نه اوس خو زما او د هغې تر منځ ډېرې خبرې کېدې. کله کله خو به مو ټوکې هم سره کولې. زما د اولو وختونو تصویر به یې په لفظونو کې ساس کړ. په خندا به یې وویل هغه په کول ورک نه کړې. که د اطلاعاتو کلتور وزیره شم نو په موزیم کې ورته ځانګړی ځای ورکوم. ما سره هم ځواب و. ژر به مې ورته وویل په الف پوهېږې نه، بې پسې کوتک راواخلې تا او وزارت. د سمستر پای رانږدې شو. له ازموینې مو اوږې سپکې شوې. اوس یې نو د نتیجو په ویره ناست و. د وروستیو پارچو نتیجې نه وې راغلې. د راتلونکي سمستر لپاره 15 ورځې وخت و. شفق د مزاره لاره ونیوه. زه د مسلم په دروازه ورننوتم، خو هغې ته مې دا خبره چې مینه در سره لرم د سمستر تر پایه ونه شوی کولی. د زرپاڼې خپرونې خوږو مینوالو، د تاتره ناول دویمه برخه مو همدومره وه چې ما واحد الله امان د خپل تخنیکي همکار حکمت الله صاحبزاده په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا د خدای په امان. کې مه کولفوئ. خپل ملګري او ټولګیوال ته یې ورکړئ تر څو هغه هم ولولي. پر پوښتنو مې سروش کتاب پلورنځی پیدا کړ. له ښه مرغه د سیمینار ډیری ماخذونه مې وموندل. سبا مو لومړی درسي ساعت خالي و. ما او هغې د لارښود استاد ور وټکاوه، بند و. دواړه لکه بوتان د استاد دفتر مخې ته ودرېدو. شیبه وروسته استاد راغی. په خندا یې وویل حلیم او هغه داسې ښکاري لکه د پوتیفار د دروازې ساتونکي. هغې خبرو ته خوله جوړوله چې ما وار مخکې کړ. استاد ساعت مو خالي و، تاسو نه لارښوونه اخلو. استاد کلي د دروازې په کلف کې تاو کړه.
ګرمه هوا مې پر مخ ولګېده. پر مسکو شونډو یې وویل د کابل ژمي ته به توبې وباسي او اوړی د ملتان د اوړي ناسکنی ورور دی. د کړکۍ پرده باد ورو ورو رپوله او د کړکۍ له پلې سره به لګېده. استاد د دفتر ټلیفون غوږ ته یې وړ. شیبه وروسته د شنه چي پیاله د میز پر سر ایښې وه. استاد د خپلې څوکۍ پر ځای موږ ته پر مخامخ څوکۍ کېناست. پر مهربانه لهجه یې وویل کار به مو ګروپي وي، عمومي کتابتون ته مو تګ هم اړین دی. ښه ماخذونه ورته پیدا کوی شئ؟ زه به مو هر وخت تر څانګې یم. له څانګې نه تر کتابتونه غځېدلې لار مو پر خاموشۍ لنډوله. داسې مې انګېرله چې بیخي یوازې یم او بل مې سیوری راپسې روان دی. تر ډېره مې د یوازیتوب احساس کوه، خو دا خاموشي تر کتابتونه پاتې نه شوه. هغه بریالی شوه او د خاموشۍ جګړې ته یې ماتې ورکړه. ورو یې وویل ادبیات دې د خوښې پوهنځی و؟ لنډ ځواب مې ورکړ اهو. د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو د تاتره ناول لومړۍ برخه مو همدومره وه چې ما واحد الامان د خپل تخنیکي همکار حکمت الله صاحبزاده په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا ښه وخت.